أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. نحم آيات سورة الجمعة. يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو إذا نودي أكلت آواز كلشي للصلاة دا پارا دا مانزو من يوم الجمعة دا جمع دروزنا جمع پرز أزانوشي نفسعو إلى ذكر الله زرزان رسوه إلى ذكر الله دا لا ياداش دا خطبلو من زرزان رسوه وَذَرُ الْبَيْعَوْ پریک دے خرصو دنیا کارونا پریک دے ذَلُكُمْ خَيْرُ لَكُمْ دَا غُرَدَ اسْتَاسُ دَا پَارَا اِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ كَچَرِتَا سُو پوئی گے. ربط دے آیت درست و آیت سر دا چھے مخ کے یہودیانو بان یہودیانو تا دعوت ورکڑے شو چیلنج جو کنے جی دل تک ہم رد دے یہودیانو پدرے ما دعوی تفسیر کبیر لکھ لے چلو قد ابطل اللہ قول یہود فی سلاسن دل تا اللہ دے یہودیانو درے خبر غلط ثابتی کڑی یہ ہوتا سو مخی ویلو شپگم آیت کے چی منگ دا اللہ علی او محبوبان یو نو تیو بچ فتح منا والموت ان کنتم صادقین نحم آیتا پورے اتما پورے اسر خبر چلو لے وا بیا دی دوی ما دعوی دعوی چی من کتابیان یو عرب اسر اسی کتاب میتاب نشتا دے تشبیح دی دا خر سر ورکل یحمل و اسفارا دا غدوال شبہات دا غدوال افتخارات دی باطل دعوی دا غیر دون مخ کشی ہو اتما آیتا پورے نند دی دوی ما دعوی غرط کی چی دی بدا خالی پر اس فخر و تکبر کو وَبِالسَّبْتِ وَلَيْسَ لِلْمُسْلِمِينَ مِثْلُهُ مُسْلِمَانَانُ خُدَا غَشَانْ رَزْ نَوَكَنَا تَرْدَغَ وَقْتَ پُورِ نا اللہ دید پر جمعہ مقرر کلخا چھ جمعہ ستاسو عبادت شو دا زوال نواخ لے فرض منز خطبہ بس بیاتا دنیا کار روزگار کولے شی خا اگر نمخ کے روستو کولے شی دا زوال نوالے خطبہ و منستر وقت پورا نشو گولے پابندے پیولا گولے بل ربطم دے بزیاد مناسب دا دے دا امام رازی لکلی خواہ دا درے شبہات چی دیر آغست درے ابتخارات دا درے والا امام رازی لکلی منگو سازان چی کم ہوئی دی پا کیبل خبر ادا کرے دا حماریت دا خرطوب یعنی دا بہیمیتنا دا بچ کے دلو دا ایمان پا مقتضا باندے عمل ہو کے گا نا دا ایمان پا تقاضا عمل ہو کے چاہ دا خیر دا پارا جمع کی دل دی گا نا جمعی منزنو تا جمع شے گا نا دا خرطوب ستا سنوی ختم شی پا دا غی باندے باہر کیب صحیح رب اتاغا والا نہیں دے. امام ابن کثیر لکی جمعی تا جمع ولی ہوئی لئنہا مشتقت من الجمع زکا چھ دا دا جمعی معین نا مشتق تا لفظ جمعاو تا زکا ہوئی زکا مسلمانان پا ہر حبتہ کے خپل لولو معابد ہوتا عبادتگاونو تا جمع کی گی پا دی روز کے زکا تا جمعاوی خلق جمع کی گی پاکی وفیہ کمول جمع الخلائقو پا پا دے کہ ٹھول مخلوقات کمال ترسی دلو پورشی ہو خواہ اللہ پورکڑو زکا فَإِنَّهُ الْيَوْمُ السَّادِسُ مِنَ السِّتَّةِ دا دا اگر شپاگ و روز و نشپاگ مروز دا کنا چا اللہ پا دے کہ زمک آسما انہ پیدا کرو یو پا کہ جمعہ و خواہ اگر شپاگ مروز و پا دے کہ آدم علیہ السلام پیدا کرشی ہو پا دے رز بانے گا جنت تا داخل شی ہو پا دے رز داغی نیستل شی ہو پا دے رز با قیامت قائمی کی خواہ پا دے رز کے ودا سے یو وقت پا دے جمعہ کے چا مومن پا آگا ٹھیم سوال کئی کنا اللہ آگا دا آگا سوال کبلی خیر اترسی
ودیکن نور احادیث مشتا دے سلمان فارسی نے نقل دی چی نبی سلم ما تا فرمائلو چی یا سلمان ما یوم الجمعہ رز دا جمعہ صدا ما دے چی اللہ و رسول تا خپتا دا ناغوی چی یوم جمعہ فی ہے ابواک یو ابوکم ما تے وی چی پدے کہ اللہ ستاسو ابوا چی دے ابوکم چی کم دے اگا جمع کرو کنا آدم علیہ السلام یا دی حالانکہ اگا فارسی دے خپلار خدا ٹولو یو دے کنا وزړه جبا کې به جمعې ته یوم العروبه وي عین ر و ب ولته عروبه یوم الجمعې نه مخکې د دې نوم یوم العروبه و ځینې خلک وي داسې وي دې باندې به زه وروسته هم خبره کوم مخکې امتونو ته الله اختیار ورکړو که نه چېرې ځان د ورځ خوښه کړې نه هغوی د جمعې د ورځې نه خطا شوي وو نورو نورو ورځې خوښې کړې وې چزان دے عبادت دے ورز خواہ گئے گا نا نا یہودیانو خالی رز خواہ گڑا وقتار الیہود یوم السبت اللذی لم یقع فیہ خلقن جب پائے کہ خلق اڑوا کیشے بھی نا دے نصاراو دا اتوار رز خبل اگڑا اللذی ابتے دے فیہ الخلق جب پائے کہ خلق شروع کلے شے بھی دے خان ابتدا شروع کلے شے ہوا او اللہ پا خبل دے امت دا پا رز دا جمعی غور اگڑا جب پائے کہ اللہ اگر تخلیق کمال تا رسول ہو خواہ احادیث پا دے کہ ما شروع کی ویلو صورت پا شروع کی خواہ الفاظ دا صحیح مسلم پا اے کہ دا سیدی چی ادول اللہ من کان قبلنا فکان الیہود یوم السبت زمون نمخ کی خلق چی دی اللہ اگر خطا کردی دی یہود دا پارا خالی شو نصاراو دا پارا اتوار شو منگ رالونو اللہ منترز دا جمعی و خولا فجعل الجمعة والسبت والأحد وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة بہر کے فاللہ حکم کل مومنان تے جب دے رز عبادت تا پارا جمع کی گئے خام نو دا آغی تفصیل کی دا یہود پا خلاب کی تا اس دا جمع آداب دا جمع سسودن بیانی اے ایمان والو یا اللہ و رسول منے نو تاسو تا ویما ازان نو دیا کلچی آوازو کلشیم نو دیا وَذَلِكَ هُوَ النِّدَاءُ يُنَادِي بِالدُّعَاءِ إِلَى صَلَاةِ الْجُمْعَةِ لا نوديا ندا مراد دا غواز سياغي بان دعوت ورقولي كيگي دا جمع مانزا دا پارا کلا چه امام وكيني على عند قعود الامام على المنبر للخطبة چا منبر باني كيني خطبه دا پارا خام دا دينا شرعي ندا مراد دا چاگي تا ازان شرعي ويلشي خام ازان شرعي ده نے امام چھے کلا پہ ممبر بانے کینی خطیب اور اذان بھی لکی گا آغا مراد دے ہوئے ندینہ جمعی در منز فرضیت ثابتی گی پہ اجماع سرخا منز گرے فرض دے گرے اذان نو دیا اذا اذن علی صلاح دے کلی چی آواز اکڑی شیدہ مندہ پارا وَحَذَا هُوَ النِّدَاءُ الَّذِي يُنَادِي بِهِ ذَا جَلَسَ الْإِمَامُ عَلَى الْمِنْبَرِ وَلَمْ يَكُنْ فِي عَهْدِ رَسُولِ اللَّهِ سَلَّمْ نِدَاءً سِوَاهُ نَبِي سَلَمْ بَدَوْرِ كِدَدِي اَذَانَ اِلَاوَ بَلْ اَذَانَ دَجْمِ پَرْز مون خود وہ ہوئی ہوگا نا درشانتے دا نبی سلم جب اکینا اس بمنبر نَعَذَّنَ بِلَال عَلَى بَابِ الْمَسْجِد بلال با دا مسجد پا دروازہ کی اذان کہو اگلے پخلے کے نہ کہو اگل تبے کہو خام دا ابن جوزی لکھے لیو وَكَذَلِكَ وَدَغَ شَانْتِكَانَ عَلَىٰ عَهْدِ بِي بَكَرَ دا وہ بکر پا زمانے کی مو دا عمر پا زمانے کی مو کلچ خلق دیر زیاد شو پا زمانے دا سیدنا عثمان کے نا آغا اول اذان حکم کو عَلَىٰ دَارٍ لَهُ بِالسُّوقِ دا آغا یو کورو چپا بازار کیو اگر تا بے زوراوے اول اذان والتا کہ دو وکان ایزا جلسا اکلا چی باغ پا ممبر کے ناس کنن اذن ایدن ندویم اذان باوشی بیا نامون چی کم دویم وایو کنا ندا اصل کے نبی سم دا وقت ندا غرائج دے یو اگر شروع کی وایو کنا چی وقت داخل شی اگر دا سیدنا عثمان دا زمانے دے خوا اداو پسے نور مفسیدنم لکی ودا احادیث کم دیکھا صحیح البخاری وغیرہ کم دی وقد کان الاذان علی عهد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کما فی سائر الصلوات
يؤذن واحد اذا جلس النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر منبر چې بکې نس کنه نازان به کو ها اتا سوزه اولی د چکم دې به کو دروازه کې به کو نو سی امام له په خلو کېږي کته بارکه نه خلق بد غني دلی کې علما دیوبند چکم ماغي جمعتونو کې به خطابت کو کنه به چپړو پزې کې به غي بانګ وي ندغه سي ابو بکر عمر علي باوم کول په کوفه کې ثم مزاد عثمان على المنبر اذانا ثالثا دی بگو دریم خبر گئی دریم اقامت تے کنا ہا اقامت تدری اذان بیا ویلی شی سر دے اقامت بیا دری دی مخلق زیاد شو پاری وجہ زورا کے دا دوی مزان شروع شو ہا میوم الجمعہ دے پروز د جمعہ دروازے د جمعہ نام روز جمعہ اسماء وجہ تسمیہ ذکر شو سو کوئی جمعہ فيه جمعہ آدم کم حدیث پدے کہ ما ہوئے گا نا سلمان فارسی نا آغا پا مختلف و کمزور و سندون و سر نقل لے خلاصہ دا چھ اصل الحدیث صحیح بشواہد ہی شواہد داغی ٹول جمع کن صحیح تے ہاں دویم دا چھ خلق بگے موند پارا جمع کی یا مخلوقات پا کی دغشی بھی تول جمع کلی شی بھی دی اول دانم دیل چا ورکل دے نو کعب بین لووی اغا یوم العروبت یوم الجمعانم ورکلو قریش پای پدی کے جمع کی دل سو کوئی انصار و اول دیل دانم ورکل دے ابن جوزی لکلی دی قرطبی لکی چی ابو سلمہ وی جا اول من قال اما بعدو کعب بین لووی دا کعب بین لووی دا نبی صلی اللہ نکانو کے دے خواہ کعب بن لوی ادا ولا غسړې د جمیله د عروبه روز د نوم جمعه د ورکړو ابن سیرین وی چې جمع اهل المدینه من قبل ان یقدم النبی صلی الله علیه وسلم المدینه دا مدینه والا د نبی زم درادو نه مخ کې جمع شو و قبل ان تنزل الجمعه د جمعې د حکم د نزول نه مخ کې او دی جمیله دی رزل جمعه نوم ورکړو دا دی لکی دی بانے وضاحت رازی دا اہم پوائنٹ تے نو فجتمعو الی اسعد بن زرارہ دی جمو شو اسعد بن زرارہ تا ابو امامر دی اللہ نہ ہویا دی فصلا بہم یوم ایزن رکعتین دو رکعتنو تا اگر پڑھو کلا لنسیتی ہوتا ہوگو او اول رز دا جمعی دا نمو لور کخا فذبہ لهم اسعد شاتن نا اسعد لے یو چیلے علال کو خوراک بہر کے اب کڑا دیں دا وی اول جمعہ با اسلام کے خام دیکھے بل دا بے حقی روایت تے اغوی چھ مصعب بن عمیر اول اغ صحابیو کانا اول من جمع الجمعہ بالمدینہ تے چھ مدینہ کی اول دا جمعہ منز اغور کڑا مسلمانانو لہا دا صحابی و نبی اسلام لے گئے جو مدینہ تا اترو روزے ہو کنا دب دعوت التا چلو دا نبی اسلام درا دو نمخ کی اول جمعہ دا پڑھو کڑے وخا نبی دا احتمال دے پدے کے بے حقیوی چھ مصعب بن عمیر دا انصار جمع کڑی پہ امداد دا اسعد بن زرارہ آج اگا مخ کے ذکر چھو دا دوڑا صحابو او چونکہ مبلغ و داعی ہو دے و نبی صلی اللہ علیہ وسلم خودے لے گے لوگا نا چلے اسلام دعوت بگی نجومت دا پڑھو کڑے مصعب بن عمیر خان او نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکا ما اول جمعہ پڑھو کڑے رکنا ناگا چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل حجرت کا او قبا تراغے اول قبا تراغے او ال تا تقریباً چھے سو روز پاتے شوئے دے غالباً چھے سوار دس روز پاتے شوئے دے قبا کے مدینی تدرات دون امخ قبا کے او ال تے مسجد جو گرے دے بنی عمر بن عوف زید دیور غلی دی رات لو سارا گنا یوم الاسنین لسنت عشرت لیلتن ربیع الاول میاش کے دی پا دول سم ربیع الاول بان راغلو دا گل رزو یوم الاحد احد ہو اتوار دی گنا اد دا غیر وزنا سن حجری شروع شوی دی بوی نا نبی صلی اللہ ملتا دا جماعت بنیادی خیرے جماعت جو کرے دی سم مخرج یوم الجمعہ الی المدینہ فَأَدْرَكَتْهُ الْجُمْعَ فِي بَنِي سَالِمْ خان دلتا نبی آوتے دے خان نم جمعہ آغلان دیکھڑے زیارت پرس دے ہوتے دے
بني سالم په کوسه کې ای محله کې جمعه لاندې کړې د جمعې ورځو او غیل ته جمعه جوړ کړو فجم بعهم ناغی راجم کل وخت ابو خطبه وته وې وهي اول خطبه خطبها بالمدینه او دا د نبی اسلام اول خطبه چې مدینه کې ورکړه مسجد د بنو سالم ها او خطبه دلته قرطبی لیکلې ده مونږ خپل کتاب کې نقل کړې تفسیر سره بعد پریدو نازان جوش کنا فسعو الى ذکر الله پتلوار سرز تلوار کوي الى ذکر الله د الله یاداشت بارا اغیل ورزه فمزو الى ذکر الله وعملو له زی ورزه د الله یاد لا اغیل پر عمل کوي تلوار سرز الله سخوزوي شرحبیل بن مسلم الخولانی وی چې فسعو الى ذکر الله فسعو فی العمل لا سخوزو تلوار کوي ترپک وال نه مراد ته ترپک شروع کې منډوي اچلبانه کې ابن مسعود رضی الله عنه او فصعو بزوی فمزو هغه فصعو نه مراد وی چیرې زه کما منډه کما نه به وساده وګورځي کنه نیم منډه وال نه مراد اگر چې قرطبی لیکلي ګوره عرب لغویان په دې جمع دي چې سعی په مختلفو معنی ده ارزه دې نه منډه وال خو مراد نه فلما بلاه السعی سمانه بګه چې اسماعیل علیہ السلام ابراهیم علیہ السلام سره منډه والا په منډه کې را لاندې کو ارزه خو منډې نه دي کنه دې کې بل احتمال لګي او هو الجر والاشتداد بهر کې تیزه سره لاس خوځول دي کنه تلوار کول دي تلوار السعی علی وجه الاسراع فی المشی ابن قتیبه وی تلوار کول ته وی وسعی العمل عمل تموي ان سعيكم لشتى سعي تلوت تلوت ميليشي ياتينك سعيا فسعوا الى ذكر الله كنا ن ليس السعي بالاقدام دل مراد سره په تلوار قدمونه کې خودل نه دي د زړونه تلوار کول دي نیت د تلوار کول دي شوق او رغبت هغه پیدا کول دي درما کول باندې جوړه ها هو الذهاب والمشي الى الصلاه اغه منزله دل دی په وخت باندې ښا ځان د وخت نه تیارول دی نجوزی لګي ځان د کارون نه پاره غول دی د وخت نه ځان صفا کول دی او تیزی کول دی په دې کې ذکر الله نه مراد سوک دی مونز دی مونز صد مراد تر دې نه مونز دی نصیحت د امام په دې کې مراد دی الصلاه وقيل الخطبه والمواعظ او دا ټول ته شامل دی ابن العربی لیکي و صحیح انه واجب فی الجميع واجب دی پټولو کې ها خطبه لوم د وخت ازه چې هغه کم واز نصیحت کې هغه لوم د وخت ازه مون لوم د وخت ازه دا نه چې سره باغ دوی هم باندې وي تمنډه کې غلطه کې و به قال علماء و نظمون علماء دا قول کوي چې خطبه او نصیحت او مونزو دا ټول بدل غوړي ابن ماجشون نے علاوہ ٹولے واجب گیوں لکھا فسعوا الى ذکر اللہ وقصدوا وعمدوا واحتموا فی مسیرکم الیہا ابن کثیر لکی چ قصدو کے پخیر ادو کے اہتمامو کے دیتا دتلو دا پارا پتیزے سر تل نین مراد چھتا منڈے وے احتمام مراد دے غم کا غم دا دے فکر کا مندہ پارا اسے منڈہ وال نشتہ دے آگا من دی پہ حدیثو کہ ازا سمیعتو ملی قامتا کلے جتے قامت ہو رہے گا نا فمشو الی الصلاة نمانزل زے وعلیکم السکینت والوقار تاسو پا سکینت پا داما و پا وقار سر زے ولا تسرعو ترپک موقع ہے لا حدیث تا کنه دا هو صحیح بخاری حدیث ده فما درکتم کم مون سے دلان دے کنه فصلو اغوکا تا چراش امام پا سجدہ کی دا سجدے لزن خوا دی بولاری ورگا کل با یخوا کل بلخوا و کم جستا سنا پات شناغ دوبارو کے اتیم مو پورا کیا گا کنم صدر مکوڑ دا خلقو اور دا مانز کی دا سمع جل بات رجالن فلما صلی چ منز او کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تیرے کدا سے چلو دا سو کو بل جو کڑو رامنڈے موالے اوی من مانز تلوار کولا من رکھات
نبی صلی اللہ علیہ وسلم ادا بیاونه کې وګوره خان فلا تفعلوا اذا اتيتم الصلاه فامشوا منزل رازه هو علیکم بالسکینه په سکون سره رازه ناشل مکوا لیکن بل حدیث هم دی اذا قیمت الصلاه فلا تاتوها تسعونا پمنډ منډ مرازه لیکن په دم رازه خان اشته په دې کې دا مصنف عبدالرزاق کې دی سنن ترمذی ټول دلی کې دی فَسَعُوا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ تَسْعَى بِقَلْبِكَ وَعَمَلِكَ وَهُوَ الْمَشْيُ إِلَيْهَا مستحب دادی سنت دادی لازم دادی خا جمعی تر درات لو نمخ کے جسڑی غسل کری اذا جاہدکم فلیغتسل نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی و تن پتا سو کہ جمعی لزی نو غسل دیو کی خوشبو دی دیو لگی لباس تے پاک ہوا چی دکار پا جامو کے بدے نزی خریلا دے بان سخت پابندی دے دے باقی دے نمی اغسط شوی دے چھے دے اس خوابویاں کو جامو کے بنا ذکار دا دیکھے دے جو میں دیر احکام دل تا قرطبی ذکر کردی دے دیر تفصیل سر آگا بیا جن دے نو بیا بے او بایو اب از امون پا دیشی دا سبق بیا نو غسل یوم الجمعت واجبن علا کل محتلمن ار بالغ بان غسل دے جو میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم واجب دے خام حق للہ دا اللہ حق تے پار مسلمان چہ دے پا غوروزو کے یورز خام خاولان بی خپل وجود و خپل سردہ پاک کی دا پا دبانی دا اللہ حق دے دا دا وجود حق دے اگر دا جمیر وز دا گانا وہ یوم الجمعہ بالحدیث کی ورز دا جمیر چہ پا دیر ازان پاک کا کم سڑی علام بالغسلو کو پر از دا جمعہ دا وقت لڑو او پیادہ لڑو جمیرہ سور لیتا او نخط ایمان تا نزدے کی ناستا پا غور ارسا غوری دا بکواس خبری نہیں دیکھڑے بکواس سکارے نہیں دیکھڑے ہر قدم بانے بدلہ اللہ دا یو کال دنے کو ثواب بور کسی آمہا وقی آمہا دا غید روجو دا غید منزون اٹول مستند احمد کے دا حدیث موجود دے غسل چاہ پر رزد جمعیوں کو پشان دا غسل دا جنابت پورا دان صفا کی بیا دی لڑا مسجد تا خدا وقت تا گویا کہ دو دوم قربانی وکړه الله په لاره کې لکه اوخو اسوک پدوی هم سات کې لک لیټ لړو لغوا برابر قربانی بیا هغه نه لګلوستو لړو نه دغه کب شنا قرن د ګډ برابر سوچ رستو لړو نه گویا کې د چرګ برابر سوچ دا غې نه رستو لړو نه دا کې برابر اسوک چې دا غې نه رستو لړو چې امام راوته دي امام راوته دي راغلي دي نو ملائک راغلي او هغه بیان ته ناشتی استمیونه ذکر بلداغ سے نہیں تھا نہ خدا کا سے راضی نہ ہو مسواک بدی کی خوشبو لے گی صفائی سر راضی خام خوشبو بدان باندھ لے گی آگا سم خوشبو رانا چاہیے وہ سگا خلق طبیعت خراب کے دا مول سر راغری کپن کی دی پٹھ کی موڑی لامبی کہنا نہ بیا جان لو لے گیا لیکن خطرناک شیر ہے آخو جراثیم کو شیر ہے دل دا بتا بانے پرغز رازی رڑا بڑے کچا کچا کی گئے دا بڑے رڑا بڑا شیل گولی گاونڈی دے گنا یہ بزیت رسول ہے نا صحیح سیز لگا بے خواہ صحیح سیزو نا دیر تیر سیز میں لگا بے چھت دکاندار دبانے خپل گندہ مال خرسی تا لبا سیز پیمو کے در کی لداو لگا بے بس حلکا پول کا سیز ہے جب بوجھ کی گئے نا پسار در رہو لی دا خوشبو در بہترین سیز دے سر شیطانانا دا پریانم تختی بدبوئے لو گندگی نا رازی ڈیر شیطانانا پریتان نو تاسو کې بغاړې جهار کس ځان نوی دوه کپڑے واخلې د جمعې د ورځې د پاره دا کار چې کې مې جامې دي کنه لیوم الجمعه ته سیوای سیوا ثوب مهنته چرګې هي سره دا کار بجامو کې بدین نه دي جو دنه خولې را خوشي دي گیا غانې دی او دا بګې د مبلې لوس خا جامې دي کنه پدې کې بدین نه لګيږي دی ځان له جمعهتونه جوړ کړی کتا دی جمعهتونه ولې دلو مردان کې د خان کلا سره د مصری خانه ولا بر جمعه ته غا بوتلان راغون چې بس خا جامو کې بس خا جامو کې وبانګو او چپاله مې مخه ته یخه وي چې څو کې پټین کې ایو چې ګم نه راغ نه شاته کې خو دې چت پاسه دا کوم اس کو جمعه نو نہ لگا اسے دو روپو سر دینے دے پوئے گئے نا اس کو دا چاوڑے میں دا بسو کی دا گئے ولی جی غازان کرے خو سغرے گا نا ہو اکلے کل لے ہو ملک خوش اختیارات خوش ٹول لگری گئے نا
دل دبل در رستم کی مصر خانے تلڑ داغی مصالح ٹولے موبیل تک توری دی نمونس پہ نشے سیدہ پہ نشے لگو چے پاس ہے نا ٹول با بلے پس خواہ جامو پہ ادری گی نلو کٹی صفا آگی جامعہ نہ بدلی مانزہ تھا دغسے پہ ورزی چے کم مصری دے کہ ڈانٹر دے کا ابل شیر پس خواہ جامو ورزی کہ وہ عادل عزی ٹوڑے رہا کہنا جامعہ بدلی تو دغسے کہ میزو نے ادری خی کہنا آگی کہ بیا سامو جامو کیزی ندا اللہ سر زمان دا تعلق دے وزر البیع پر ایک دے غستل و خرسول کرے چھے جمع ازان نشیم دوحا گنور وی چھے کرن ور دا سر نوڑے دا گنا دا جمع پر حرم البیع والشراء حرام شو غستل و خرسول دا دنیا نور کارون حرام دی خوا چاہ بانے چھے جمع فرز دا گنا نور کارون نشو کولے دارا ٹیم دے با امام تا مخیط کینی نا جماعت کن نی بس یا لام بھی یا چا تا کور کے ایک دو بکی بس دارا کارو نی اکثر یو دے بل دے گپ لگئی شیرہ اگر چن نا ذکر کرل لیکن شیرہ پا دے کے داخل دا معنی دار چا اترکو البیع و شیرہ او علماء پا کے دام ہوئی کچھرے دب بایا گلی دے جمعی آزان شوئے لے نا بایا جائز نا رہا ټول کارونه دغه ټایم ممنوع دي بس چې منځ نه وشي نو بیا به ګورو ښه هغه ټایم څوک د جنازې وخت هم نږدې که خیال دې کړي جمعه دې وي جمعه منځ وکړو نو بیا سنه ساکل خو شته خلکو کې که نه که بای په دغه رض شوي نو قاضي له پکار دي چې هغه لیټ کړي چې لرې که ده وروستو کې نور چې سر نه وړید که نه زوال وشو او نبی صلی الله علیه وسلم تاسو به اورېدلي جمعې مونځ به د ماسپښین د مونځ نه لږ وختي کوو وترک المعاملہ امام بیضاوی ہر قسم معاملہ غپرے دے پا تلوار زید اللہ یاداش لو بیا پریک دے کرے چی آوازو شہیم ابن کثیر لیکی ولہذا اتفق العلماء رضی اللہ عنہم علماء ٹول متفق دی پا دی علی تحریم البیعی پا حرام وائی دا بیع بعد الندا الثانی دا دویم ازان نرستوی خواہ دعو تجارہ فی ذالک الوقت ابن جوزی دل تجربہ تفسیر کرتا کہ ٹیم بنا کے خواہ لا یجوز البیع فی وقت الندا ویقعو البیع باطلا لا باطل دا گجمیر وز منسی کم دے گا فرض دے خواہ درے تھنا ام چی کم سے کم نجمی منسکولی شی خواہ دیکھ دا تفسیر ٹول موجود دی کم سے کم درے تھنا دل ابن جوزی اور ٹول تفسیر کرتا دے خطبہ کے با حمد پکار دے درود پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکار دے آیت لستلو نصیحت دا پا کہ خام خواہ پکار دے خطبہ دوڑا واجب دی سنت دا دی چھے امام منبر تا بخیجی خلق تو امخ کئی ذالکم خیر لکم ذالکم دا خبری جتا اسے ذکر شوئے دا ستا ستلل چکلا پتیزے سرزے و زان تیاروے کنا جمعی منزل زے دا بایا پر خودل دنیا کارونا پر خودل بدا وقت دا غوردی ستا ستا پارا بہتر دیم بہتر دی ستا ستا پارا دا بایا و دا شیرانا دا خودبو ریدل تا ستا پارا غوردی دا حر سنا انکن تم تا علمون کجرتا سے پوئے گئے دا خپل زان پا فیدے و پا نقصان پوئے گئے پوئے گئے نظان پدے پوئے گئے سمرقندی لکی کچھتا سو پوئے گئے نظان پدے خبر ہو رسے سمرقندی لکی وکل ما فی القرآن ہر پا قرآن کے چھتے ان کنتم تعلمون نمانے بھئی ان کنتم مومنین فہو بمانے التقریر والعمر لتقریر و حکم پا مانے دے بیزاوی کتا سو پوئے گئے پا خیر و شر باندے دے پا حقیقت باندے پوئے گئے نستاوزا پارا گوری جمعی پر دا وقت تل داخل دی فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ کله چې مونږ پورا کړی شي کنه دا څو مونږ پورا کې ادا کې د جمعې فَانْتَشِرُوا خَارِجَ فِي الْأَرْضِ پزمک کې پمل کې کلی کې وَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ لَټوي تلاش کوي د الله فضل وَذْكُرُوا اللَّهَ يَدْعُو اللَّهَ كَثِيرًا ډېر لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ دې لپاره چې کامیاب شې لسم آیتو دې کې اشاره ده فرق تا پمین دا احترام دا روز دا جمعی چیزا مونگ پا دین کی کما
عبادت رز دا کنا او د يهوديانو چې کوم د عبادت رز وا زمونږ او د هغه په عبادت پر وس کې فرق دی. په هغه باندې ټول روز دنیا کارونه حرام وا زمونږ د پاره د ګلګ واخو زمونږ او د هغه فرق دی. هم چې مې ورځ به چوټي پکار دی سره چوټي پکار دا عادت سره د سار نو لمبر ځکه نه بهتر دغه د زوال په وخت کې لمبر ځکه سانه دی ولم بیا د منډه ترلې وو بیا به خلو بوې متیزي مجه ټیم هم د در کې دا خدا سه اداري دي نه پوری دي. فیضا قضیت الصلات کله چې مونږ ادا کې جمعې مونږ ادا کې فرغ دوم من الصلات ادیت و فرغ منها ادا یې کې اخلاص شته پاره شته فن تشرو فی الارض نه خوارش پزمګه کې کستا سو خوخیم ستا خو حدا که جماعت نوزه که جماعت که کینه تر ماخاما اوستا تا اختیار ده تروس ده اختیار نو ده دا غنه پس ده اختیار نو ده زوال نکنه تا لی اختیار ختم کرو تا ده مخیو گه کنه چه تاسو ورس پری ده نچه مونده او کو نبیاوته شه ادلو بر رزق من الله تعالی به تجارت والکسب ده پزریه کولی ده ده تولی شه رخصت اجازت ده اوستا تا خواه وبتغو لټوي تلاش کوي من فضل الله فضل الله فضل الله سره انس بن مالک وي ليس لطلب دنیا دنیا طلب نه مراد یوازې بلکې دغه مریض تپوس کول شي یو جنازې لتل کول شي د یو ورور ملاقات لتل شي په دې وخت کې دام پاکستان چې دواو کې دا وخت الله نه دغه فضل وغواړي دغه په اختیار کې خزاني د خزانو چابيانې دي د دنیا او آخرت تلخ کی توبه لري ګری. ابن جوزی لیکي اباحتن دا مباح حکم حکم دا اباح د پاره ده کنه اباحت ته پاره ده چې تاسو دا وخت بیا دکانداری وغیرہ کوي نه کول شي شته پکې زنه صحابه بدا چل کو عراق عراق بن مالک جمع مون بیو کو نو دروازه جمعات کې بہت دے دو وی بل اللهم ان عجبت دعوتک یا لما استا حکم منو مون میو کو استا فرض می ادا کړو او سروتم سنگ جستا حکم دے نرا کے مال خپل فضل وان تخیر الرازقین با بے بے بعض سلف و بدا سے داغین روایت تے من با عوش طرفی یوم الجمعہ بعد سرا چاچے جمعی نمون نرستو پر د جمعې هغه سره خر سوال وکړه نه الله بدله په دې کې او یا زله برکت شي ها و ذکر الله یاد وی الله کثیر ډیر ډیر په حمد او په ثنا او په شکر سره ډیر یاد وی هغه په جواب باندې چې تاسو ته توفیق درکو فرایز ادا کړو یاد وی دا الله ډیر ډیر په هر حال کې یوازې مونږ کې نه په حال د بیا او د شیرا هغه سره خر سوال کې هغه یاد وا اغستلو ورکولو کیم یادوا دیر دیر اغا یادوا بازار تلکن نوزه کنم دا دعا بوی لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على کل شئن قدیر دا چووی نظر گناونا زر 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 نسو زر شو یو لاک شو دوم گناونا ماف کیو دوم نکیو لوردی کلی کی کنا زاکرین کثیر کې به اعلی مونږ راځو چې مونږ په ناسته ولاړه په املاس تار وخت الله یو امام مجاهد وینه الله ډېر ډېر یاد وي لعلکم تفلحون دې لپاره چې کامیاب شئ تاسو دنیا کې هم کامیاب شئ خپل مقاصد او تور سه او آخرت کې هم کامیاب شئ نه کامیابی په څه کې ده په ذکر د الله کې ده وذکر الله کثیرا ذکر ډېر کول دي ها بندونو الله یاد وا په لاسونو باندې وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انْفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا وَإِذَا رَأَوْا كَلَّ شَرِيءٍ أُوِينِ تِجَارَةً أَوْ تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا يَسْلُو بِمَشْغَلَا انْفَضُّوا رَوَانَ شَرِيءٍ إِلَيْهَا غَيْثَا وَتَرَكُوكَ فريق دې تا پیغمبر قائمًا ولاړو تاسو فريق دې قلت تو يا ما عند الله هغه ثواب چې د الله سره دی خير ډېر غوره دی من الله وي د دې لوبو د سیز نه دی الله وي مشغلانا و من التجارت د تجارت نه مغه غوره دی والله خير الرازقين الله غوره دی د روزي د ورکوونکو نام یو د سمات لیکن صحابو یو عمل باندې یو خطا باندې زور نه ده هغه صحابونه زن صحابونه صادر شوی وو نبی اسلام خطبه په دوران کې غیر تجارتی سامان د بار خوارش ول پاه دل کنه دولس کسان پاتې شو ناغه وخت کې وی دا ګنا نو کنه ځکه دا حکم نو راغله دې متعلق
خدا آئندہ دا پارا تنبیہ ہوش ہو چکورے بیا دا سے ہونے کے ویزارا او تجارت نو لہون کلے چھ اوینی دی سو کی اوینی ویزارا المومنون کلے چھ مومنان اوینی زن صحابہ خان ٹولنا کافل اوینی تجارت یا بل سا لہو اوینی دا دن مقابل کے چھ سشیرہ دی لہو دے کنا سبب نزول دا دے صحیح بخاری صحیح مسلم کی اختصارا نویما نبی اسلام خطبہ ویل دا جمعے داغا وقت یو قافلہ رالا ندی پاسی دل نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر عبدال اس کسان پاتشو الخواہ کے صحیح بخاری مسلم ترمیزی توبری واحدی بحقی دار قدنی مستند ابو یعلا طول دار روایت لگل صحیح دے آغا دول اس کس سوکو نو ابو بکر پاتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناس تو عمر عثمان و علی و تلحہ و زبیر سعد بن نبی وقاس عبد الرحمن بن عوف ابو بیدہ بن جراح سعید بن زید بلال عبداللہ بن مسعود عمار بن یاسر او جابر دا ټول تقریبا ابن مسعود دا سوال دا کسان جوڑی گی خواہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پاتی شو انور پاس دل آو جد آو چھے دے زیاد قہتون آراغلیو مدینہ کے قات سالیو قیمتون اڈیر برا خطلیو چھے دیو اور دل چھے قافلہ را لگنا ناغیل پاس دل لڑل کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا ٹول تلیو گنا کہ ٹول پاسی دلیو گنا پتا سو دا وادی وٹھو دا اوڑ نڑا کشی ہوا بعد دن صحابوں نے کمزوری شوی دا ٹھیک تا بس اللہ او تا زور نہ کرے دا غشان سر خائی سوکوی زنی مفسرین میں چی دا دہیا بن خلیفہ کلبی رضی اللہ عنہ آغا وقت جارت سر راغی کافلہ آغا راوستے وا دا شام نوی راغی کافلہ چھے برالن خلقو با تبل وہ کنا تمبل جو تخلق ہوئی تبل ہوتا ہوئی تمبل نا تمبل بے وہ لہوان کیوئی تبل تی سارا دا چھے تمبل والی شنی دی منڈی ہوئی کنا نا دا روایت چھے کم دے نا دے کہ سود دی دا کم زور دے دا کم درہم چھے کہ کافلہ را غیر ٹھیک تا خسنت دے اس پدے الفاظ زیاد صحیح نا دے ثابت ہو ان فضو الیہان دا صحابہ اسرعو الی التجارت دی پتے زیزی دغی تجارت لا تفرقو عنکا فزہبو الیہ استاد اخوان چنگ ونگشیم دغی دولو سے نلاوہ نور پاسی دلو الیہ آگے تا پاسی الیہ ما دے اصل کے دا لیکن چل لہوا تجارت ہو تسنیہ دا کنا نیو حذف کرے دے خواہ وترکو کا قائمہ پریک دیتا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لارپا ممبر باندیم تو بری معنی کہ وَتَرَكُوكَ يَا مُحَمَّدٌ قَائِمًا الْمِنْبَرِ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تا پا منبر اولاد پریگ دی وَهَذَا الْقِيَامُ كَانَ فِي الْخُطْبَةِ دا قیام پا خطبہ کے ہوگا نا لیچہ اغولید قافلہ نا پاس ہے دل ابن کثیر دلتے ہو خبری لکھلے دا دے منگ پا سوچ کے پرے باسی لیوش دلیلن علا ان الامام یخطب یوم الجمعۃ قائما او ٹھیک تے امام با خطبہ ورکی پرز دو جمعی پولاڑا ٹھیک تے اخو عربی چی ہوئی نو ادری گی کنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم با خطبے ویلے میں اس کے بکے ناستو قرآن بے وی نصیت بے کو خلقو تا اغوی چی ولیکن نہا ہونا شیئن یم بغی ان یو علماء دلتے یو بل سید چلا غیبان منگزان پوکو وہو انہا دے حلقے صدقت قیلا انہا کانت لما کان رسول اللہ علیہ وسلم یقدم الصلاة نبی صلی اللہ علیہ وسلم بمون مخکے کو یوم الجمعہ للخطبہ پرز دو جمعے دے خطبے نے بے مخکے منس کو کما رواہ ابو داود فی کتاب المراسیل مراسیل ہو کے جے سنگا ابو داود نقل کر لگا نا کتاب المراسیل جدا کتاب دے سنن ابو داود جدا دے کتاب المراسیل جدا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یصلی یوم الجمعہ قبل الخطبہ تھے مثل العیدین حتی اذا کان یوم والنبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب وقد صلی الجمعہ منذکر دے فدخل رجل فقال ان دحیت ابن خلیفہ قد قدم بتجارت یصلی راغے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ کو لہم منذکر کرو چیرا دحیت ابن خلیفہ تجارت اقاف درالا ندی پاس دل اور لگ کسان صلی اللہ علیہ وسلم پاتے شئے ابن کثیر دا عبادت لگلے سب بحث سے پتے نہ دیکھڑے دا سانت نہ دے معنی کار پکار دے چلا سنگ چل لے او لہوان یا دی لہو وینیم او ام اللہ پتے کہ دا خلقوں بیا اختلاف تھے چلا توبل او مزامیر مراد دے دا
دی با سیز د درز ور کا کنا دم سو یار سب والے کے دل تبل تمل والے کے دل کنا جگا فیلا برالا خلا کرا اون تھی تجارت توشی قل ما عند الله تو و دی دام و دی صحابو تو و شان شدا غلطی شو دام ما عند الله اغا شدا اللہ سر دی خیر نا غور دی من الله و دی الله ونا دین مقابل کے جس دی الله ودا ومن التجارت و داغ تجارت نا چی دیو لپا ہی دلی دی تے پزے پر خیم اللہ تا چکم سوابو ندی اگر داغ لذت و دا اللہ و ناو دا دنیاوی تجارت و نغور دی اللہ تا چی ساو دا پارا کم رزق مقرر دے کنا اکم اللہ ساو دا پارا تقسیم کر دے ناگر دا دین اغور دے چی تو بسی ترپا کے بے ہوس دین دی پر خود والتا مندے بے واللہ خیر رازقین واللہ خیر دے بہتر دے پر رازقینوں کے ورکون کو کے واللہ خیر رازقین ناغ طرف دا سو ترغیب پیدا کے رزق پیدا کول کے محبت پیدا کے ودا کا نغوڑا اس رزق فراخ حکیم ای خیر من رزقا و اعطا فمنہ فطلبو وستعینو بتعاتی ہی علا نیل ما عندہ من خیر دنیا والآخرہ باغ توکل کوئے وداغن رزق والے امتیازات ددی صورتو بیاست د نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا امیینو کے امیانو کے او داغ د بیاست عموم چرا اغا نبوت عام دے دے یہودیانو پا درو اتعاعاتو دعوا درو دعوا باندے درو تکبرو باندے غلطو باندے رد و تنقیدو د جمع د منز فرضیت خطبے اہمیت و فرضیت اور نہم السمایت یہودیان تا مباحلی دا پارا دعوت و شوگم و متم اہل علم جدی بدعمل علماء داغی مثال دا خر سر ورکول د جمعه اذان ذکر پدې صورت کې ده ابل ادا ذکر کړي چې ګور پدې کې د نبی صلی الله علیه وسلم فرایض ذکر دي دې سره موږ متفق نه دا مخکې صورتونو کې هم شوي دي سورۃ البقره کې نه دي تیر شوی سو چې دې نبی په ذمہ دا کارونه دي او بل صورت کې هم تیر شوی دي دا دریم ځای دی دې نو دا د امتیاز نه ده ها موږ استادان دي ګي بس یا موږ نه پوری ویا باقي خطا شوی امتیاز خوب موت دی خود جو دی تو آغا خبر ہے چاہر ببل صورت کی نشت سر اپا دی کہ دی امتیازی شان دے نا خوب دے کیا وعدے نا دا لاغا مخت صورتوں کی ام دی صورت البقارہ کی ام دا غایت نا کل دے ابراہیم علیہ السلام دعا نو پہ ایک ذکر اچھ دے دا دا کار کئی کنا اخیرے رکو نمخ کی ومن یرا با ملتنا یو آیت درستو چلال شنا دا آیت تے کنا نبی سلام فرائد ذکر کر دی یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذانو دیا کله جواز وکړي شي اذان وکړي شي لصلاه د منځ د پاره مې عمل جمعه بروز د جمعې فسعوا الى ذکر الله نظر ځان رسوي او رسوي د الله یاد تا یاداشتا مون لو خود بلا د وخت ده وذر البيع پرېګ د خرڅول د دنیا کارونه پرېګ د حرام شو سو ذالکم خیر لکم دا کار جکم بیان شتا ہوتا چھ بانگور سم دا ٹھک جماعت دا خیر لکم غور دستا سو دا پارا ان کنتم تعلمون کچر تاسو پوئی گئے فیضا قضیت صلاة کل چھ پورا کلشی من دا جمعی بیغا مشویر خود بے مشویر سوشو فن تشیرون خوارش بیا فی الارد پز مکر کے استاسو خوخا دا تبی آزاد ہے وَبُتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ لَٹَوِ فَضَلَ اللَّهِ ستا خواہ دا کہ دکان تزے و کار لزے یا نزے وَذُكُرُ اللَّهُ وَيَادَوِ اللَّهِ كَثِيرًا دیر دیر دیکھے دیکھ خواہ نشتا خواہ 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 بے یادے لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ دیرہ پرچے کامیاب شے وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً نَوْكَلَ شِدِي اُوِنِ تِجَارَةً وَلَحْوَنْ يَاسَ لُوبِ اِن فَضُّوا إِلَيْهَا رَوَانْ شِدِي آغِ لُوبُ وَتِجَارَةً طَرَفْتَا دِن بَبْرِگ دِي دِن کار بَبْرِگ دِي وَتَرَكُوكَ قَائِمًا وَبْرِگ دِتَا اے نبی اولاد پا ممبر قلتو تو ویا ما عند اللہ خیر ناغا چدا اللہ سر دیا غدر بہتر دی من اللہ وی دلو بود دی سزنا چطب پاکے مشغول شو دین دبرخ ومن التجارت و تجارت ناغا بہتر دی
ندی لرازے خا بیادا کارو نہ کہ واللہ خیر الرازقین واللہ غرد روزے ورکون کو نام